بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ د کمپیوټر هارډویر سٹارټ کړی وو. امید دی چې تاسو به ما سره مطلب په دغه کې تعاون کې تاسو به دغه د نورې ویډیو هم کتلی. البته که څوک په فرست ټایم باندې دا ګوري نو په یوټیوب باندې بره تاسو ته به په آی بټن باندې پوره پلی لیست میلاو شي. یو ځنه تاسو دا کتای شو. مونږ اصل کې ابتدا د کمپیوټر سافټویر نه کړې وه. او کمپیوټر سافټویر هم چونکې دا کورس که تاسو خیال وکړئ سیکنډ ایئر ته ما پړاوالو، نو ما کله چې اپریټنګ سیسټم سٹارټ کړلو نو هغو ته په سافټویر کې پرابلم و، نو ما مجبوراً سافټویر چې څومره ټایپس دي کوم قسم اگزامپل وي داسې په فاسټ اوورویو کې، چونکې موږ اوس کمپلیټلی د فرست ایئر کورس نشو پړاولی د دغې وجې نه چې څومره پاسبل وو نو هغه پکې موږ ټیچ کړلو. بیا چې کله موږ سافټویر ختم کړل مختلف کیټګریز او تاسو په انفارمیشن کې تاسو په نالج کې ډیره اضافه راغله او موږ اپریټنګ سیسټم شروع کالو. نو چونکې اپریټنګ سیسټم دا ریکوایرډ ده د هارډویر دپاره، نو موږ چې د هارډویر معلومات واخیستل تاسو نه نو تاسو ریسپانس مطلب کمزوری و، نو ما وګڼله چې مخکې چې زه لاړ شم اپریټنګ سیسټم له زه به په هارډویر باندې مطلب دا چې داسې روښنایي به ورته واچوم کم از کم که ویلي ویم چې ریوایز شي، که نه یې ویلي چې ورته کلیر شي. نو موږ د هارډویر مختلف کمپوننټ یا موږ ویلی شو چې کمپیوټر چې کوم بیسیک ارکیټیکچر دی باغ کې موږ سره انپوټ یونټ دی یا بیا پروسیسینګ یونټ دی، سټوریج دی او آوټپوټ یونټ دی. دا موږ سٹارټ کړي وو. موږ دغه لاست آوټپوټ یونټ له راغلو. نو اول به موږ دا شی کو که ډیفاین کو موږ آوټپوټ ډیوایس کوم دی، جنرالایز آوټپوټ ډیوایسز. It is a device that allow the computer to communicate result, information or data to the outside user یا world. کلیر شولو؟ مطلب دا یې موږ سره څه دی هغه ډیوایس دی چې کوم کمیونیکیټ کوي ریزلټ، انفارمیشن یا ډیټا د کمپیوټر نه. دا ډیټا یا ریزلټ یا انفارمیشن دا کمیونیکیټ کوي outside the world ته in the form of graphics, in the form of hard form یا in the form of display یا in the form of sound او دا یوزر ته. خو بیا یې موږ سره نارملی که موږ وکسو چې کومه پروسیس ډیټا وي باینري فارم کې دا یې موږ سره کنورژن وشي چې د هیومن انډرسټینډیبل فارمیټ ته. فنکشنلیټي د آوټپوټ دا دی. نارملی کمپیوټر کې انسایډ د کمپیوټر چې څومره قسمه ډیټا هم ده دا موږ سره په څه شي کې په باینري فارم کې پروسیس چې کومه ډیټا وي پروسیسر چې پروسیس کی دا په باینري فارم کې. نو کله چې موږ وغواړو چې دا باینري فارم ډیټا هیومن انډرسټینډیبل فارمیټ یا فارم ته کنورټ کو، لکه ټیکسټ شولو، ساوند شولو، ایمیج شولو، ویډیو شولو، دغه لپاره موږ سره چې ریسپانسیبل یا استعمالیږي دغه لپاره آوټپوټ چې کوم ډیوایس ته دا استعمالیږي. خو بیا موږ سره چې کوم آوټپوټ ډیوایسز دي دا موږ سره مختلف ټایپس کې دي. لکه فار ایگزامپل زه دلته داسې ډیویژن کم هغه مطلب چې کومې موږ سره ویژوال آوټپوټ ډیوایسز دي یا ډسپلی سکرین بیس دي. نو پخ کې موږ سره مانیټر درومي. مانیټر بیا موږ سره ال ای ډیم کېدی شي، ال سی ډیم کېدی شي او ال ای ډیم کېدی شي. په دغه باندې موږ سره ټیکس، ایمیج او ویډیو دا ډسپلی کیږي. دغه نه علاوه پروجیکټر بعضې هغه ورته ملټي میډیا یایي. دا موږ سره په یو لارج سکرین باندې د آډینس دپاره چې کومه دا سافټ آوټپوټ دی یا ویژوال آوټپوټ دی یغه د ډسپلی دپاره چې موږ سره ټیکس هم کېدی شي، ګرافیکس هم کېدی شي، ویډیو هم کېدی شي. نو دا هغه دپاره چې کومه موږ سره مطلب آوټپوټ ډیوایس استعمالیږي موږ ورته څه پروجیکټر ورته یو. دغه نه علاوه موږ سره سمارټ بورډ دي. که تاسو خیال وکړئ موږ سره د لیټیسټ ټیکنالوژي کې موږ سره سمارټ بورډ استعمالیږي. نو سمارټ بورډ نارملی دا د انټریکټیو ډسپلی لپاره موږ سره استعمالیږي. نو دغه ته موږ څه ویلی شو دا مې موږ سره یو ویژوال آوټپوټ ډیوایس دی. دغه نه علاوه بیا موږ سره پرنټ آوټپوټ ډیوایس هم وي. په پرنټ آوټپوټ ډیوایس کې به زه فی الحال تاسو ته د پرنټر او د پلاټر خبره وکړم. پرنټر یې موږ سره پرمننټ چې کوم هارد کاپي په پیپر باندې د موږ سره پروډوس کوي. بیا موږ سره مختلف ټایپس دي د پرنټرز والا. نارملی کله چې موږ ته په هارد فارم کې ټیکسټ یا ډاکومنټ په کار شي یا ګرافیکس په کار شي چې موږ یې څه کو په هارد فارم کې په پیپر فارم کې دا موږ پرنټ کو. نو هغه لپاره موږ سره چې کوم آوټپوټ ډیوایس استعمالیږي نو ته موږ څه یو پرنټر یو. بیا on the basis of natures یا on the basis of ink they use یا on the basis of چې کومې موږ سره د ډسپلی د کلر بیس د موږ سره ډیوایډ شوي په ملټیپل کیټګریز کې. خو بهرحال زه به سمپلیفای دوه قسمه پرنټر تاسو ته وایم. یو ته موږ امپیکټ پرنټر یو ته موږ نان امپیکټ پرنټر یو. امپیکټ
پرینټر الریډي موږ سره که زه تاسو ته وایم د موږ سره چې کوم ډاټ میټرکس پرینټر دی دا اگزامپل دی د څه شي د امپیکټ پرینټر. که نان امپیکټ پرینټر موږ وکړو نو انجیکټ پرینټر یا موږ سره لیزر پرینټر دا د نان امپیکټ پرینټر ټایپس دي. که تاسو ته دا نه وي کلیر نو دغه لپاره فرست ایئر چې کوم بوکس دی په هغه کې به تاسو ته دغه ډیټیل میلاو شي. زه صرف یو اوورویو تاسو لیر کوم. بیا موږ سره پلاټر دی. پلاټر دا موږ سره استعمالیږي کله چې موږ سره د لارج سکیل ډرایینګ میپ یا مختلف قسم انجینیرینګ ډیزاین یا براوشر یا مطلب مختلف قسم ایڈورټایزمنت لپاره چې کوم د غړ غړ بینر جوړیږي دغه شیانو د ډرا کېدو لپاره چې کوم موږ سره په هارد فارم کې مطلب هغه ډیوایس استعمالیږي چې دا ډسپلی موږ سره د سافت نه هارد ته کنورټ کی. نو هغه لپاره چې کوم ډیوایس استعمالیږي موږ ورته سیو پلاټر ورته یو. خو بیا موږ سره چې آډیو آوټپوټ ډیوایس دی. آډیو آوټپوټ ډیوایس کې موږ سره سپیکر شولو، هډفون شولو یا ایرفون شولو. که سپیکر موږ وګورو نو دا موږ سره د ساوند د پروډوس کېدو لپاره استعمالیږي. دا موږ سره یو آوټپوټ ډیوایس دی. سپیکر موږ سره دا څه دی؟ دا یو آوټپوټ ډیوایس دی کنه. د میوزیک د ساوند د وایس د الرټس دغه لپاره موږ څه استعمالو؟ سپیکر استعمالو. ها هډفون که موږ وکړو نورمالي دی موږ سره یو پرسنل آډیو آوټپوټ دی. نورمالي موږ کله چې وغواړو چې زه د خپل د موبایل آډیو یا ویډیو یا کال زه څه وکم زه پرسنلی صرف واورم نو لپاره موږ ایرفون یا هډفون یا ایرپورټس استعمالو. دی موږ سره څه دا موږ سره آوټپوټ آډیو ډیوایسز دي. بیا موږ سره ملټي میډیا آوټپوټ ډیوایس راځي. په دغه کې موږ سره وی آر هډسیټس دي او ای آر ګلاسز دي. نورمالي تاسو به ممکن دی چې اګمنټډ ریئلیټي یا ورچوال ریئلیټي تاسو کتلی. نورمالي دا هغه ورچوال ریئلیټي هډسیټ یا وی آر هډسیټ ورته موږ دا کله چې تاسو واچل شي دا په ورچوال ریئلیټي کې اګمنټډ ریئلیټي کې موږ سره استعمالیږي. نو تاسو به داسې محسوسوو چې کته ریئلی په دغه سچویشن کې دغه نه علاوه موږ سره چې کومه ای آر ګلاسز دي ورلې ډیجیټل ډیټا موږ سره ریل ورلد ولا دغه لپاره موږ سره ګلاسز استعمالیږي. دغه نه علاوه 3D پرینټرز دي. نورمالي 3D پرینټر باندې موږ 3 ډایمنشن چې کوم آبجیکټ دی دا از ان آوټپوټ ډسپلی کوو یا پرینټ کوو. نو وخت موږ سیخته موږ 3D پرینټرز یو. نو دا موږ سره مختلف اگزامپلز وو. دغه نه علاوه کوم په ډیلی یوز کې د آوټپوټ ډیوایس اگزامپل وکړو د موویز یا مختلف قسم فلمز یا مطلب مختلف قسم چې کوم ډاکومنټریز دي دغه واچ کېدو لپاره موږ مانیټر استعمالو، ټي وي استعمالو، سپیکر استعمالو. که موږ د اسایمنټ پرینټینګ وکړو نو دغه لپاره موږ شی استعمالو، پرینټر استعمالو. که موږ فار ایگزامپل یو کلاس کې یو ټیچر وکړو نو شی پروجیکټر استعمالوي. تاسو ته په سکرین چې د څه ښکاري د ډسپلی چې کومه ما تاسو سره واستلې ده په د غټ سکرین باندې دا څه دی د مو ملټي میډیا کنیکټ کړی دا موږ ملټي میډیا یا پروجیکټر یو. دنه علاوه چې موږ کله مختلف قسم مطلب دا چې قرآنی آیات یا مطلب نعت یا حمد یا سونګ دا موږ کله لیسن کوو نو لپاره موږ شی استعمالو، هډفون استعمالو. نو دا کامن ډیلی اگزامپلز دي. نو که زه یو کویک سمری تاسو لیر کم موږ سره آوټپوټ ډیوایسز ویژوال هم کېدی شي دا په پرینټ فارم کې کېدی شي دا په ایډوانس چې کومې موږ سره آوټپوټ ته لګه 3D شولو یا د ورچوال ریئلیټي شولو په دغه کې مو دا موږ سره په اډیو فارم کې پاسیبل دي. نو هوپفولي چې تاسو ته به دغه ویډیو نه د آوټپوټ ډیوایسز ریلیټډ څه نه څه انفارمیشن ملاو شوي. تاسو چې کوم زاړه انفارمیشن وو کمزوري وو یا نه وو نو به تاسو امپروو شوي. نو هغه ملګري چې په کوم سورس باندې ما ګوري کایندلی دا ویډیو ریپوسټ کوئ. خصوصا ټیک ټاک او داسې د یوټیوب ملګري دا زر صرف د خپل سټوډنټانو ته نه کوم ما یو لارج کمیونټي دا زه غواړم چې زه د خپل چې کومې ما سره مطلب نالج دی چې په ساده مطلب یو داسې لینګویج کې چې موږ سره دا کامنلی انډرسټانډیبل دا په پښتون کمیونټي کې چې دغه ته فائدہ ورسیږي. نو دا کم از کم تاسو لایک کوو، شیر کوو، کمنټس وکړو، ریپوسټ کوو چې ډیرو خلکو ته فائدہ وشي. امید دی چې تاسو ته په اوسه پورې چې مطلب چې کوم بیسیک ارکیټیکچر د کمپیوټر وو چې موږ ایکسپلین کړلو بخکې موږ انپوټ ښه ډیټیل سره وکړلو بیا هم پروسیسینګ ښه په ډیټیل سره وکړو سټوریج هم ښه په ډیټیل سره کړی او دا لاست کې موږ سره آوټپوټ او آوټپوټ هم موږ کوشش وکړو چې په دغه یو سلایډ کې څومره پاسیبل نو دا شي نه ډیر شي نه ما داسې تاسو ته وی چې کومې ما په ذهن کې و دلته په سلایډ کې نو تاسو چې دا ویډیو په هینډز فری باندې واورو او ځان سره نوٹ کړو. امید ده چې تاسو ته ډیر زیات انفارمیشن د دغه ویډیو نه ملاو شي. هغه ملګری چې ما پریویس ویډیو دغه سیریز ولا نه کتلی بره به تاسو ته پای بټن کې ملاو شي. جزاک الله خیر.